Bismillahirrahmanirrahim. De nan ruzi de ders program chidi ha de depression dawa ya antidepressant mutalika takriban de nade injalas ashpas percent khalak depression le pati ki tif ki mukhtalif dawa che SSRI di SNRI di tricyclic antidepressant di atypical antidepressants di amans di CVD تر ډیر زار پر دې خپل موثریت هم ثابت کړی دی د یادونې وړ بولم چې په دغو ټولو حالاتو کې باید موږ تاسې د سایکوتراپي موضوع هېره نه وي چې دا موضوعات به په خپل مسلکي بخش کې چې هغه کړی دی هلته مطالعه کېږي چې هغه عوامل چې ډیپریشن رامنځته کړی دی یا دوام ورکوي او یا هم هغه قوي کوي دا په محکم کولو کې باید د ډیپریشن د دواو سره په څنګ کې هم کار وشي نن راځم استاد په شروع کې د ډیپریشن اړوند لومړنی درې ګروپ دواوې مطالعه کوو له توجه څخه کوم مننه انټي ډیپریسانټس یا هغه دواوې چې په ډیپریشن کې استعمالیږي ډیپریشن چې په دې کې شخص د خوابدي احساس لري همدارنګه ناامیدي احساس لري بل موضوع چې ده انهیدونیا چې د شخص علاقه د مختلفو شیانو سره چې مخکې علاقه مندي درلودله راکمیږي د ده د په خوب کې تغییر راځي یا ډیر زیات خوب وي یا ډیر کم خوب وي همدارنګه اشتیا یا زیاتیږي یا کمیږي د لاس اپ انرژي د داسې یو احساس لري چې نور نو د کار کولو یا د فعالیت توانایي نه لري او همدارنګه سوسایډل تاټس د ځان وژنې افکار ورته پیدا کیږي ډیپریشن تقریبا په یو ایس اے کې 16% کاهل افراد ورباندې اخته دي چې د دې شیو په ښځو کې نظر نارینه وو ته زیاته ده داسې چې په ښځو کې شیو 21% او په نارینه وو کې شیو 14% ده د دې لپاره چې په ډیپریشن باندې پوه شو او دا موضوع د انزایټي سره چې مخکې موږ تاسې غلطه کړله مخکې وبخښي موږ تاسې مطالعه کړل د هغه سره غلطه نه کړو په انزایټي کې شخص معمولا د خپل عزت ملکیت او همدارنګه د خپل علمیت اړوند تریټ ویني تهدید ویني که هر وخت یو شخص مثلا د خپل ملکیت چې زما کور کېدای شي مثلا غله ووي یا زما څخه غله شیان واخلي یا کور مې وسوځیږي یا موټر د لاسه ورکړي دا د لپاره یو تهدید دی همدارنګه د دې علمیت مثلا یو څوک محصل دی په امتحان کې چې دی څنګه د امتحان پاس کړي څنګه دی کامیاب شي څنګه نمرې ایسي او بل عزت دی که دغه درې شیان تر تهدید لاندې راځي تر تهدید یعنې دوی لپاره یو تریټ موجود وي دا د شخص لپاره انزایټي پیدا کوي دا انزایټي کېدای شي ډېره های لیول نه وي ولې که چیرې ډېر های لیول شي ممکن د انسان روزمره ژوند او روزمره فعالیتونه تهدید کړي هر کله که د دغو شیانو لاس رامنځته شو یعنې علمیت ته لاس ولاړ یا ملکیت ته لاس ولاړ او یا هم عزت ته لاس ولاړ که په دوی کې زیار رامنځته سول دا به شخص و ډیپریشن ته مساعدوي مثلا یو چا وظیفه د لاسه ورکړله که تهدید موجود وي دا انزایټي ده ولیکې د لاسه ورکړل دا په خپله شخص ډیپریس کوي که یو څوک ناکامه شو مثلا په یو لوی امتحان کې دا ممکن شخص ډیپریس کړي یا هم د یو چا څخه د چا عزت ته زیان ورسوي دا انسان ډیپریشن ته مسایدی دی لپاره چې په ډیپریشن باندې موږ ښه پوه شو او په یو نفر کې تشخیص کړلی شو په دنیا کې بیلابیل سوالنامې دې لپاره جوړ شوي دي چې په هغه کې د یو شخص سټرس لیول معلومیږي چې بیا مختلف د روزمره کارونو د فکر د نور شیان مطالعه کیږي او په دغه ډول باندې بیا د ډیپریشن خواته شخص تشخیصیږي بل بیا معنیا ده دا دوه حالت دي یو که موږ تاسې موډ وګورو یو حالت کې شخص
ډیر لو موډ لري چې هغه ډیپریشن دی. بل حالت بعض حالات کې به شخص موډ ډیر لوړ وي چې هغه ته مانیا وایي. په مانیا کې شخص ډیر انتوزیازم لري، ډیر زیات لیوالتیا، ډیر زیات په یو شي کې ځان داخلول. که چیرې غوسه ورځي ډیر زیات غوسهناک وي، افکار یې ډیر تیز وي، د یوه فکر څخه بل فکر ته اوړي، د خبرو پیټرن یا ډول یې هم ډیر زیات تغیر کوي، خپل ځان ډیر زیات باور لري او قضاوت یې هم خراب وي. ډیر داسې افراد کیدای شي تاسې پیدا کړئ چې بایپولر ډیس آرډر ولري. بایپولر دا معنا چې هم مانیا لري هم ډیپریشن لري. داسې یو فرد مریض و ما پیژندی، دا شخص به کله کله په ډیپریس موډ کې، دا زامنو ته بیا ویلی چې تاسې ټوله ورځ ګرځي ورا ګرځي، کار نه کوئ، پیسې نه ګټئ، ټوله زه ته ګټم، بیخي د هغوی به د کوره وایستله. بعضې ورځې به بیا په مانیا حالت کې و، په مانیا کې به بیا نو زامنو ته بیا ویلی چې تاسې بیخي ښه خلک یاست، کم موټر در رانیسم، واخله دغه 5000 افغانۍ واخله ته، پلانه 5000. دا یو د مانیا حالت دی. مانیا بیا وروسته دا موضوعات په عقلي او عصبي کې په تفصیل سره مطالعه کیږي. هلته ممکن دا موضوعات ښه سره تفریقي تشخیص کړي، دې لپاره تاسې یو مکمل مضمون لري. ولې موږ تاسې فارموکولوژي کې د دې لپاره دواوې مطالعه کړو چې د هغو میکانیزمونه زده کړو. ډي اس ام فایو د عقلي ناروغیو یو ډیر ښه کتاب دی. د هر مرض تشخیص لپاره هغوی کرایټیریاوې لري. د ډیپریشن د تشخیص لپاره وایي باید په تیرو دوو هفتو کې یو شخص د لاندې کرایټیریاو یا شاخصونو څخه لږ تر لږه 5 دانې ولري، چې موډ باید ډیر ډیپرس وي، د پخوا پره کمه لکه مندي نه لري، لاس اف انټرسټ دی یا پلیژر دی، کیدای شي ویټ لاس یې ډیر زیات وي او یا چاغ شوی او یا هم په اشتها کې تغیر رامنځته شوی، کیدای شي خوب بې نظمي ولري چې خوب نه لري، یا کیدای شي ډیر زیات خوب ولري، بیده بیده یې په هیڅ خبر نه وي، نه دا کیدای شي څوک ډیپرس وي. بعضې بیا دغه پره کم په ځای کې اوړي ورا اوړي خوب نه ورځي، او بل ډیر زیات کسالت او د انرژي زیا ولري، همدارنګه ډیر توند وي اجیټیشن یا ډیر ریټارډ وي، بیخي هیڅ په کیسه کې نه وي، خپل ځان ورته بې ارزښته معلومیږي یا خپل ځان ډیر ګناهکار ورته معلومیږي، همدارنګه د فکر کولو او تمرکز قابلیت یې ډیر راکمیږي، د ځان وژنې او یا هم د مړینې دوامدار افکارو ته پیدا کیږي. که د دغه کرایټیریاو څخه لږ تر لږه په یو شخص کې 5 دانې د دوو اونیو لپاره موجود وي، موږ وایو چې نوموړی شخص ممکن ډیپریشن ولري. دا چې تاسې ډیپریشن بیا وروسته تشخیصوي، دا ما تاسې ته مخکې هم یادونه وکړل چې عقلي مضمون کې دې لپاره جلا کوشنیر شته، سوالنامې شته، تاریخچه اخیستل د مریض څخه، په هغه باندې بیا تاسې ډیپریشن تشخیصوي. دا یو بایپولر ډیس آرډر دی چې یوې خواته ورځ او بلې خواته ډېره روشنایي، یعنی دواړه موډ کېدای شي. نو بس سړی په دا مریض نو داسې حالت کې نه برابرېږي چې بیخي په هغه مانیا کې، بیا نو بیخي نور څه وایي، او نه داسې حالت چې هغه بیخي ډیپرس وي. ولې په بایپولر مانیا کې ایلیټډ وي، ډېر خوشحاله وي، انرژي ډېر زیات وي، کارونه ډېر زیات کوي، دغه افکار خبرې ریسنګ وي، یوه خبره خلاصه کړنی په بله کې ومشلي، سوپر فاور ډېر ځان قوي ورته معلومیږي. دغه موږ څه څه د خلک نو بعضې کم اندازه مانیا ډېر خلک لري. همدارنګه په ډیپریسیو کې بیا امپاتي وي، ډېر لو وي، هیڅ انرژي نه لري، ټرابل کانسنټریټنګ وي او نیګیټیو ټاټس وي. کم درمل د انټي ډیپریسانټ په شکل باندې استعمالیږي. په دې کې 5 ګروپ درمل دي چې 3 ګروپ درمل یې SSRI SNRIs اټیپیکل انټي ډیپریسانټ نن مطالعه کوو، او پاتې 2 ګروپ نور دواوي او د مانیا دواوي په راتلونکي درس کې مطالعه کوو. هغه دواوي چې په کلینیک کې موږ د انټي ډیپریسانټ په شکل باندې استعمالوو، دوی
مستقیما یا غیر مستقیما په سائناپټیک کلیپټ کې د نارپینیپرین او سیرټونین سویال وړي. دا چې ولې ډیپریشن رامنځته کیږي په دې اړوند باندې یو هایپوتیز شته، یو نظریه شته چې دا ډېر سمپلیسټیک ده. هغوی داسې وایي چې دا د برین په خاص سایټونو کې په سائناپټیک کلیپټ کې د نارپینیپرین، سیرټونین او ډوپامین ډیفیشنسي موجود وي. ولې افراد ډیپریس کیږي؟ د دې لامل دا دی چې د برین په خاصو ساعاتو کې په سائناپټیک کلیپټ کې د سیرټونین او نارپینیپرین ډیپریشن یا کمښت موجود وي. دا د بایو جینیک امین تیوري هم وایي یا ورته هایپوتیزز هم وایي. په مانیا کې بیا برعکس دغه نیورو ټرانسمیټرونه وایي ډېر زیات وي. ولې دا تیوري ډېره ساده ده؟ ممکن په دې تیوري کې یا په دې هایپوتیزز کې یو شمېر ستونزې او مشکلات موجود وي چې د هغه له کبله نارپینیپرین، سیرټونین او ډوپامین هر یو الرټنس، انرژي، میموري، همدارنګه نور مختلف وظایف دغه نیورو ټرانسمیټرونه په برین کې ترسره کوي. لکه موږ تاسې چې وویل په ډیپریشن کې وایي په سائناپټیک کلیپټ کې د نارپینیفرین او سیرټونین ډیفیشنسي موجود وي. دا تیوري ډېره ساده ده. همدارنګه دغه تیوري یو بله نقصه یا ناکامه کیدونکې نقطه هم لري. هغه دا ده کله چې موږ مریض ته دوا شروع کړو، دغه دوا چې موږ ته چې غواړو اپټیموم تاثیر رامنځته کړو هغه ښه تاثیر وکړي، معمولا څو هفتو ته ضرورت لري. دا دوا هغه زموږ آیډیل حالت ژر نه رامنځته کوي. ولې د نارپینیپرین او سیرټونین سویا ډېر ژر په سائناپټیک کلیپټ کې پورته کیږي؟ نو د دغې تیوري یا دغه هایپوتیزز یوه ناکامي دا ده چې دا که چیرې وایي بالکل کاملا درسته وي، نو په دې کې به دا ستونزه نه ولې نه حلیږي ژر، که څه هم دغه نارپینیپرین او د سیرټونین سویا خو ژر په سائناپټیک کلیپټ کې پورته کیږي دواو په واسطه، مګر کلینیکل ریسپانس وخت ضرورت لري. په دې اړوند باندې بعضې نورې تیوریانې هم ورکول شوي دي، په ښه ښه ژورنالو کې پبلش شوي دي، ولې تر اوسه پورې طبي کتابو ته داخلې شوي نه دي. نو لهذا زه هم د هغو څخه صرف نظر کوم د اوس لپاره، که بیا هم تاسې علاقمندي لري کېدای شي تاسې بیا د لنسټ ژورنال کې په دې باره کې ډېر ښه دغه وګوري چې دلته معمولا په هغه جي پروټینس کې هم بعضې مشکلات وي وایي. نو هغه موضوعات تر اوسه طبي کتابو ته داخل شوي نه دي. ټول انټي ډیپریسانټ ایکوال افیکسي لري، ډېر زیات یو د بل سره فرق نه کوي. نو هر انټي ډیپریسانټ شخص ته په لاس ورځي ممکن استفاده وسکي ځینې وکړو موږ ته سي، خو یو شی مو باید په یاد وي چې دا نظر شخص ته فرق کوي، فرد ته یا نه فرد ته فرق کوي. همدارنګه د جانبي عوارضو په نظر کې نیولو سره باید موږ ته سي هغه انتخاب کړو چې لږ جانبي عوارض ولري. نور د دې تر مابینځ کوم تفاوت نشته. په یو مریض کې یوه دوا ښه جواب ورکوي، په بل مریض کې بل دوا ښه جواب ورکوي. ډېر لوی سایکیټریسټان دي، تاسې که د هغوی کتابونه وګورئ هغوی په خپلو کتابو کې لیکلي دي وایي موږ مریض ته یو انټي ډیپریسانټ ورکړو، بیا ورته وایو چې ته درې هفتې یا څلور هفتې بعد راسه، موږ بیا ګورو چې آیا دغه درمل په تا کې ریسپانس ورکوي که نه ورکوي. نو په دغه رقم باندې که چیرې ریسپانس ورکوي بیا هغه دوا ته ادامه ورکول کیږي، ولې که ریسپانس نه وي موجود بیا که چیرې ریسپانس نه وي موجود نو بیا هغه دوا تبدیلیږي، ولې که ریسپانس موجود وي بیا نوموړي دوا ته ادامه ورکول کیږي. د کیدای شي زیات مریضان معمولا لکه مخکې چې موږ تاسې وویل وایوه انټي ډیپریسانټ ته ریسپانس ورنه کړي، دوی بیا راغوښتل کیږي دوی ته بل انټي ډیپریسانټ ورکول کیږي.
دوی ډرګز سوئچ کیږي بیا قتل کیږي. ممکن په بعضې حالاتو کې موږ تاسې ډرګ کمبینیشن وکړو څو دواوې سره یو ځای کړو، او همدارنګه دریم سټپ کیدای شي الکترو کنولسیف تراپی یا برقي د برقي شاک په واسطه به د برین خاص سایټون ته موږ تاسې تداوی ورکوو. که څه هم دا په بعضې حالاتو کې داسې ښه نوم نه لري، ولې په امریکا او اروپایي هیوادونو کې دا اوس هم استعمالیږي. په کمبینیشن کې موږ تاسې ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ، مونو امین اکسیډیز انهبیټر دا استعمالولی شو. ولې مونو امین اکسیډیز انهبیټر باید له نورو سره کمباین نه شي؟ د دې لوامل بیا وروسته مطالعه کوو. د ډیپریشن هغه انیشل اراز ولایم چې ورکیږي معمولا و دوو یا څلورو هفتو ته ضرورت لري، حتی دې لپاره چې ښه آیډیل ریزلټ په لاس راکړي معمولا د شپږ څخه تر دولسو هفتو ته وروسته ضرورت شته. یوه خبره مو باید یاد وي چې دا په دې معنی نه دی چې موږ تاسې یو مریض ته د انټي ډیپریسانټ دوا ورکړو نو تاثیر بیا په ځنډ رامنځته کیږي، ولې تاثیرات کوي د هماغې ورځې څخه. خو زموږ چې کوم د خوش تاثیرات دي هغه تقریبا څلور پنځه هفتو ته ضرورت لري. بل کیدای شي په دغه وخت کې چې مریض ته موږ دوا ورکوو هغه پکتورونه چې دغه ډیپریشن یې رامنځته کړی دي کیدای شي هغه اوس هم موجود وي، هغه پکتورونه یا هغه دوام وکړي، یا کیدای شي هغه پکتورونه د مریض یا محیط له تر اوسه چې دی ډیپریشن ته مساعد کړی دی هغه ټرایګرینګ پکتورونه، پریسیپیټیټینګ پکتورونه، یا هغه پکتورونه چې دغه حالت ساتي هغه هملته موجود وي. نو په دې خاطر یو لامل چې دغه دوا ژر ریسپانس نه ورکوي کیدای شي هغه پکتورونه چې ډیپریشن یې رامنځته کړی دی یا دوام ورکوي او یا هم ټرایګر کوي یا قوي کوي هغه په محیط کې موجود وي. لومړنی ګروپ دواوې چې دي هغه اس اس آر آیز دي، سلیکټیو سیروټونین ریاپټیک انهبیټرز. سلیکټیو سیروټونین ریاپټیک انهبیټرز په نامه څخه معلومیږي چې دوی د سیروټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. د دوی سلیکټیویټي و سیروټونین ترانسپورټر ته تقریبا د درې سوه څخه تر درې زره چنده زیاته ده، دا که چاته مقایسه کوه و نار اپینفرین ته. همدارنګه نورې دواوې لکه ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ هغوی مسکارین ریسپټر هم بلاک کوي چې د هغه له کبله بیا انټي کولینرجیک سایډ افیکټ لري. الفا ریسپټر هم بلاک کوي چې فشار ټیټوي. هیستامین ریسپټر هم بلاک کوي، ولې دوی دغه ډېر کم دي چې مسکارین ریسپټر بلاک کړي یا الفا ادرینرجیک ریسپټر بلاک کړي یا هیستامین. په دوی کې دوی چې رامنځته شوي دي دوی معمولا ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ او مونو امین اکسیډیز انهبیټر یې ریپلیس کړي دي، او اوس نو ډېر ښه د دوی استعمال دوام لري ځکه ډېر ښه ریزلټ یې ورکړی دی او ډېر زیات هغه مخکني سایډ افیکټونه چې د مسکارین د اخزو د بلاکولو، د هیستامین د اخزو د بلاکولو له کبله او یا هم د الفا اخزو د بلاکولو له کبله موجود و په دوی کې هغه سایډ افیکټونه ډېر کم دي. نو په دې خاطر یې اوس ټي سي اے او مونو امین اکسیډیز انهبیټر ریپلیس کړي دي. په دې کې لاندې درمل شامل دي: فلوکسیټین چې ډېر مشهوره دي، پروزاک په نامه دي تجارتي نوم یې، ستالوپرام ډېر مشهوره دي، ایستالوپرام، فلوکسامین، پاروکسیټین چې یا پاراکسیل ورته وایي او یا هم سیرترالین. دغه هغه د خاندان یا د ګروف دواوې دي. میکانیزم یې مخکې موږ تاسې یادونه ځینې وکړله. د دوی میکانیزم په داسې ډول باندې دی چې د سیروټونین د ریاپټیک مخنیوی کوي. د سیروټونین د ریاپټیک مخنیوی کوي په سایناپټیک کلیپټ کې د سیروټونین د سویې
لوړېدو باعث کیږي. دې لپاره چې موډ امپروو شي معمولا دوې هفتې ولې چې مکزیمم بینیفیټ رامنځته کړي دولس هفتو ته ضرورت شته. کیدای شي څلوېښت فیصده مریضان چې موږ تاسې څلور یا اته هفتې درمل ورکړله و دوی ته ځواب ونه وایي، بیا موږ د دوی دوا تبدیلوو، مثلا استالوپرام او ته پاروکزیتین ورکوو. مخکې مو هم دا خبره یادونه وکړله چې د دوی په ایپیکسي کې فرق نشته، ممکن یو موثره وي په یو مریض کې بل وي، باید مریضان راوغوښتل سي، تعقیب سي، او که چیرې موثره نه وه بیا هغه دوا ورته چنجیږي. داسې موږ تاسې نشو ویلی چې کومه دوا باید کم مریض ته ورکول سي، کومه دوا باید کم مریض ته ورکول سي. دا کیس سینسیټیو دی، په سایکیټری کې دا کلمه ډېره زیات استعمالیږي، د کیس څخه کیس ته فرق کوي. میکانیزم یې کله چې سیریټونین ریلیز شو د سیریټونین د ریسپټورونو سره دې یو ځای کیږي، چې یو ځای شو خپل فعالیت کوي. همدارنګه سیریټونین یوه اندازه ریاپټیک میکانیزم لري. کله چې موږ تاسې مریض ته ایس ایس آر آیز ورکړو، ایس ایس آر آیز دغه د ریاپټیک میکانیزم بلاکوي، نه پرېږدي چې سیریټونین بیته و پری سایناپټیک نیورون ته داخل شي. په سایناپټیک کلیپټ کې سیویا لوړیږي، نو دا د ایس ایس آر آی یا سلیکټیو سیریټونین ریپټیک انهیبیټر میکانیزم و. د دوی استعمال پرایمری انډیکیشن چې دی هغه په ډیپریشن کې دی. نور سایکیټریک حالات ستاسې په یاد وي، موږ مخکې هم ویلي وو چې د انزایټي په مختلفو اشکالو کې چایز ډرګ یا فرسټ لاین باید ایس ایس آر آی استعمال شي. هلته که ستاسې هغه موضوع په یاد وي، هلته موږ د دې موضوع څخه داسې یادونه کړې وه چې ایس ایس آر آی فرضاً یو شخص پانیک ډیس آرډر لري، ناڅاپه ورته انزایټي اکیوټ حمله چې کیدای شي د هغه سره فزیکل سیمپټمز هم موجود وي، یا جنرلایز انزایټي ډیس آرډر ولري، یا او سی ډي ولري چې یو کار څو ځلې تکراروي، داسې فکر کوي چې دا کار د ترسره کړی نه دی. دغه اصطلاحات یو په سایکیټری کې په تفصیل سره مطالعه کوي. سوشل انزایټي ولري و سوشل ځایو ته تللی نه شي. همدارنګه د ټروما څخه وروسته ورته سټرس ډیس آرډر پیدا شوی، یا بعضې انجونو ته د امنیسټریشن څخه مخکې کیدای شي بعضې سایکیټری کاراز ولی هم پیدا شي، او یا هم بولیما نروزا. بولیما نروزا بیا په غربي هیوادونو کې ډیره زیاته ده، خصوصا په انجونو کې. دوی ډوډۍ ډیره زیاته خوري، یوې انوریکسا نروزا ده او بلې بولیما نروزا ده. انوریکسا نروزا بیا په داسې شکل باندې ده چې ډوډۍ نه خوري، خپل ځان ورته چاغ معلومیږي. بولیما نروزا په داسې شکل باندې ده غذا خوري، ولې د غذا څخه وروسته یا په خوله کې ګوتې اچوي تر څو هغه بېرته استفراق کړي، یا د اسهال دوا خوري، یا د استفراق دوا خوري چې بېرته هغه استفراق کړي او دوی وزن زیات نه شي. نو دغه مریضانو ته موږ په شروع کې هم په دوی کې فرسټ لاین ایس ایس آر آی دي. ولې دا چې ایس ایس آر آی تاثیر ژر نه کوي، خصوصا زموږ تاسې په هیوادونو کې چې مریضان ژر تاثیر غواړي، که چیرې تاثیر ونه کړي بیا خو نو دستي سبا د بل ډاکټر دروازه ورټکوي. نو په داسې حالاتو کې موږ مجبور یو چې په د اولو دوو هفتو کې مریض ته د دې سره په څنګ کې بینزو ډیازپین هم ورکړو. که څه هم بینزو ډیازپین په انزایټي کې ډېر ښه کار کوي، ولې د هغو سره بیا د ډیپینډنس او اډیکشن مشکل موجود و. نو ایس ایس آر آی چې دي په انزایټي کې هم چایز ډرګ دي یا فرسټ لاین دي، ولې په شروع کې باید موږ تاسې مریضانو ته بینزو ډیازپین ورکړو، ځکه دوی تاثیر یو څه وخته ضرورت لري. ولې په خارجي هیوادونو کې دوی ته یوازې ایس ایس آر آی زور کوي، په دا شروع کې دوی ته سایکوتراپي کوي، د خبرو په ذریعه باندې، د بعضې رواني مشورو په ذریعه باندې دوی یو څه آراموي، او دوی ته وایي هم چې دا دوا دومره وخته ضرورت لري چې تاثیر وکړي. خو بدبختانه زموږ مریضان خو نو که چیرې په څو ورځې کې تاثیر ونه کړي، دستي د بل ډاکټر دروازه ورټکوي.
دوی ټول اورل دی جذب ډیر شد په پلازما کې تقریبا سویه هغه های لیول ته دوه یا اته ساعته وروسته رسیږي. دغه دوایو باید زیاتره د سهار دخوا ورکول سي ځکه دوی موډ اصلاح کوي. نو که چیرې دا بعضې بیا د شپې طرفه استعمال شي کیدای شي د مریض خوب خرابه کړي. یو شمېر غذا ډېره زیات تاثیر نه ورباندې کوي، یوازې سرترالین چې غذا ممکن د هغه جذب څه شي زیات کړي. نو سرترالین که د غذا وروسته وخوړل شي ښه جذب کیږي. اپلای پیم څلورویشت ساعته پورې یا تقریبا دوې ورځې باندې کار کوي. یو فلوکسیټین دی، فلوکسیټین د دې تر ټولو اوږد اپ لایف لري، ډېره ښه دوا ده. بله ګټه یې دا ده چې کیموش ختم کړو مشکل نه پیدا کیږي. اپ لایف یې پنځوس ساعته دی، تاثیرات یې تقریبا درې څلور ورځې دي، حتی بعضې کتابو کې اووه ورځې لیکي. دوی په کبد کې میتابولایز کیږي د پیز ون او پیز ټو په واسطه باندې. الیمینیشن د کډنی په واسطه باندې دي. ولې پاروکزیټین او سرترالین چې دي هغه د سټول د لارې هم په کم اندازه باندې اطرا کیږي. هغه دوه چې د سټول د لارې هم په کم اندازه اطرا کیږي یو پاروکزیټین دی او بل سرترالین دی. جانبي عوارض یې ډېر لږ دي، ډېر سیف دواوې دي. همدارنګه پخوا چې موږ استعمالولې یا اوس هم استعمالیږي ټي سي ای تر هغوی جانبي عوارض ډېر کم دي. جی آی سایډ افیکټونه لري لکه نازیا، اومیټنګ، ډایریا. دا نو زموږ په مریضانو کې ډېر زیات نه وي. زموږ داسې خلقونو چې دا رواني مشکلات لري زیاتره وایي تر دوا سخت شیان خوړلي، نسوار سګریټ یې خوړلي، نسوار یې خوړلي، سګریټ یې څکولي. نو دا دوا موادو ته نازیا او اومیټنګ نه پیدا کوي. تر دغه دواوې غټ غټ شیان خوړلي. نو زموږ داسې محیط کې هم رنګارنګ شیان خلکو خوړلي دي. نو دغه جانبي عوارض یې ډېر کم دي. همدارنګه کیدلی شي مریضانو دپاره هیډیک دا ډېر په کم فیصدي پیدا کیږي یا ورته انزایټي پیدا شي، ځکه هغه مریضان چې ډیپریس وي د هغوی په خپله کم اندازه انزایټي هم لري یا ور ډېر توندوالی په دوی کې پیدا شي. د دوی غټ سایډ افیکټ چې دي یا مشکل چې دي هغه سیکشوال ډسفنکشن دي. لیبیدو یا جنسي میلان راکموي. په نارینهوو کې ایجیکولیشن پروسه ځنډوي او ان اورګازم ته یعنی نارینه ژر نه ایجیکولیټ کیږي. نو هغه نارینه چې دا مشکل ولري هغوی ته باید میرتازپین ورکول شي او یا هم سلډیناپیل. میرتازپین بیا اټیپیکل دوا ده، دغه مشکلات نه لري. خو د دغه مشکل چې موږ مخکې وویلي چې دغه دواوې په نارینهوو کې ایجیکولیشن پروسه ځنډوي، دا بیا بعضې نارینه بعضې مریضان چې دا دواوې شروع شي نو بیا وایي اوس اصلي نارینه سولم، ځکه هغوی په پریمیچور ایجیکولیشن اخته وي. د پریمیچور ایجیکولیشن دواوو څخه بیا یوه دوا دغه اسسارای دي، دغه ګټه ورسره کوي. اوس وګوري پاروکزیټین یا پاراگزیل ډېر ښه کار کوي، هم ډیپریس موډ کموي او هم هغه نارینه چې په پریمیچور ایجیکولیشن اخته وي د هغه څخه ایجیکولیشن ډیلی کیږي. همدارنګه کیدای شي خوب دوی بې نظمه کړي. هغه مریضان چې خوب یې لږ وي هغوی ته باید پراکسیل ورکول شي. پراکسیل باید دا بله ګټه لري یا فلوکسامین ورکول شي چې سیډیشن هم رامنځته کړي په کم اندازه. ولې بعضې مریضان بیا وایي وایي زه خوب مې ډېر زیات وي، بیده بیده وي، ډیپریس وي، هغوی ته باید سرترالین ورکول شي یا فلوکسیټین. نو دا مو باید هېر نه وي چې پاروکزیټین پای پاراگزیل و که مریض د بې خوبۍ دپاره هم باید پاراگزیل ورکول شي او فلوکسیټین او سرترالین باید هغه مریضانو ته ورکول شي چې زیات خوب ولري. په اټپالو کې باید دا په احتیاط باندې تطبیق شي. تقریبا په لویانو کې هم په لس فیصده کیسونو کې دا په افرادو کې د ځان وژنې تفکر پیدا کوي. دغه استالوپرام یو مریض ته ما ورکړې وه، دوې ورځې بعد راغی ویل وه ډاکټر صاحب بس بیخي م نور
طبیعت خراب دی بخیر ژوند نور خوند را کوي دا شان باید وپوښتل سي د دوی دغه یو مشکل سته چې یوازې په کوچنیانو کې نه په لویانو کې هم د ځان وژنې افکار په دوی کې پیدا کیږي کیدای سي په دوی کې ډپریشن نور هم خرابه کړي او سوسایډل تھینکینګ هم رامنځته سي په کوچنیانو کې چې موږ تاسې ډپریشن تشخیصوو د هغوی دپاره هم داسې کوشنیر یا سوالنامه وي چې د هغوی د مور د هغوی د خبرو د هغو سره د ملګرو سره د کورنۍ سره سوالونه پکښې کې موجود وي خو ولې هغه سوالونه بیا په داسې شکل باندې مثلا څلور جواب یې ورکړي مثلا د ملګرو سره لوبې یو سوال لیکلي همیشه کله کله لږ وختونه هیڅ کله بیا دی چې هر یو کوي هغسې کوي په اخر کې بیا دا ټول سره مثلا بل سوال دی په کور کې مثلا د مور سره راکړه ورکړه ښه ده کله کله همیشه بیا دی دانه پوښتې کیسې کوي دا ټوله په اخر کې جمع کوي بیا دوی تاسې ویلي دي که چیرې نمرې تر دغه اضافه یي دا نورمال دی که چیرې تر دغه کمی دا ډیپرس دی نو دلته داسې وایو د کوچنیانو دپاره چې دغه سوالنامه جوړیږي دا باید دوی د تعلیم او پوهې او ژبې یعنې دوی تر ذقاوت اړوند جوړه سي چې دوی ورباندې پوه شي دا کلمات څه معنا لري نو داسې کوشنرونه شته په 50 څېړنې ورباندې شوي دي پر دې باندې په اتپالو کې سرترالین په لوکزیټین یا پروزاک د اوسیډي دپاره استعمالیږي همدارنګه پلوکسیټین او استالوپرام د ډپریشن دپاره هم موږ په اتپالو کې استعمالوی سو ټول انټي ډپریسانټ په هغه مریضانو کې چې ایپیلپسي ولري یا د کنولژن تاریخچه ولري دوی نور هم د سیژر تریشولډ راکموي کیدای شي دوی بیا موږ دغو مریضانو ته کاربامازپین په څنګ کې ورسره ورکوو تر څو د سیجر څخه یې مخنیوی وسي همدارنګه دوی که چیرې استالوپرام په لوړ ډوز تطبیق سي کیوټي پرولانګیشن په ای سی جي کې ممکن دا هم رامنځته کړي ایس ایس آر آی کیدلی سي سیریټونین سندروم رامنځته کړي هغه وخت که چیرې دوی د مونو امین اکسیډیز انهبیټر سره یو ځای استعمال سي یا بله دوا چې هغه هم د سیریټونین سویا لوړوي مونو امین اکسیډیز انزایم به وروسته وایو د دې انزایم وظیفه په پری سایناپټیک نیورون کې د مونو امین اکسیډیز انزایم وظیفه په پری سایناپټیک نیورون کې د چې کله کوم سیریټونین په ویزیکل کې شته هغه ډیپیوز کیږي یا راوځي د میتاکوندریا د پاسه مونو امین اکسیډیز انزایم شته هغه دا تخریبوي نو که موږ تاسي دغه انزایم انهبیټ کړو او ریاپټیک هم مخنیوی وکړو ریاپټیک هم بلاک کړو نو دلته سیریټونین ډېر زیاتیږي هم د مونو امین اکسیډیز انزایم بلاک کوي مونو امین اکسیډیز انزایم به وروسته وایو او هم د سیریټونین ریاپټیک بلاک کوي نو د سیریټونین سویه دې ډېره لوړه کړله له کبله د سیریټونین سندروم رامنځته کیږي دغه مریضان به هایپر ترمیا ولري د سیریټونین سندروم ده مسل ریجیډیټي به ولري سویټینګ به ولري همدارنګه به د عضلاتو کلونیک شخوالی یا دوامداره شخ پته کیدل به ولري کیدای شي دوی مینټلي چینج پکښې کې رامنځته شي ډېر زیات کنفیوز وي یا په فشار تودوخه تنفسي ریټ کې هم بعضې تغیرات رامنځته شي دوی ته موږ دوا چرکو اول دا کار کو چې پر دوی باندې ټولې دواوي سټاف کوو خو څه ته پته نه سټاپو ته درې ځینې دواوي ورباندې کموو بیا د مریض سپټوماتیک میجر کوو کومې ستونزې چې ته رامنځته شوي که فرض مثال ای بی سي یې ګورو ایروی یې ګورو بریتینګ یې ګورو سرکولیشن یې ګورو که مریض تبه زیاته وه یخ تطبیقات ورکوو همدارنګه که د عضلاتو شخي یا مایکلونس موجود و بیا ورته بنزودیازپین لکه ډیازپام کلونازپام برومازپام ورکوو نو باید د سیریټونین سندروم
علت مزدوی هغه وخت که SSRI د مونو امینوکسیدیز انهیبیټر سره یا د بل ډرګ سره سیرټونین سیویل وړي یو ځای تطبیق سي سیرټونین سیندروم رامنځته کوي چې په دغه حالت کې یو مریض لاندې اراض ولایم ولري هایپرترمیا مسل ریجیډیټي سویټنګ مایوکلونس او په مینټل سټیټ او وایټل سټیټ ساینس کې چینجز داوی دا ده چې باید نوموړي دوا وکته کړو او همدارنګه د مریض اراض ولایم تداوی سي که چیرې مریض دا پتن SSRI پرېږدي په مریض کې ډسکنټینویشن سیندروم رامنځته کیږي ولې دا باید ګراجول پرېښول سي یا داسې پرېښول سي چې پر دوی پر ځای باندې نورې دواوې لکه مثلا پروتایډین کاربامازپین دا مریض ته شروع سي که دوی کته کیږي باید ډوز ډېر راکم سي هفته واره په څو میاشتو کې باید دا کته سي هغه اجنټونه چې هغه هاف لایف یې ډېر لنډ وي انکټیو میتابولیتس ولري په هغو کې ډسکنټینویشن سیندروم ډېر زیات وي ولې فلوکسیټین چې هاف لایف یې ډېر اوږد و تقریبا څو ورځې کار کوي په ده کې بیا د ډسکنټینویشن سیندروم خطر ډېر کم دی هغه مریضان چې مخکې SSRI استعمالوله او اوس یې پرېږدي دپتن څه مشکلات به دوی ته پیدا کیږي چې دغه ته ډسکنټینویشن سیندروم وایي چې مریضان به هډیک لري کسالت به لري همدارنګه زکام ته ورته اراض ولایم لري بیت هماغسې توندوالی په کښې پیدا کیږي بیت هماغسې ایریټیبل سي او هغسې کیدای سي کم اندازه خفګان او په خوب کې تغییر رامنځته سي نو په دې خاطر دوی باید دپتن کته نیسي د څو هفتو یا میاشتو په جریان کې باید دوی ډوز راکم سي همدارنګه یا کیدلی سي مریضانو ته نورې دواوې چې هغه بیا اسانه پرېښول کیږي لکه پروتیایډین کاربامازپین ورکول سي بیا د ډسکنټینویشن سیندروم مخنیوی به موږ تاسې کړی وي ډېر زیات مریضان وي مثلا وایي ما په کلو کلو دا خوړلې ده اوس یې نسم پرېښولی هغه د ځان دپاره یو ټیکنیک لري چې بیا په اکلي کې د خیره وایاست چې دغو مریضانو ته موږ پروتیایډین ورکوو او یا هم ورته کاربامازپین ورکوو یا سایکوتراپي پخپله کیدلی سي دوی په څو هفتو کې د نوموړي دوا څخه خلاص وي فلوکسیټین چې تر ټولو اوږد هاف لایف لري هغه میتابولیتس یې هم فعاله دي و یا لس ورځې کار کوي شل میلي ګرامه څخه شروع کیږي یا د لس میلي ګرامه څخه په لوړ ډوز باندې دا موږ معمولاً شروع کوو تر شپېته میلي ګرامه پرې رسولی سو په اروپایي هیوادونو کې که تاسې په فلمو کې وګورئ یا په امریکایي فلمونو کې پروزاک ډېر مشهوره دی پروزاک چې دی هغه فلوکسیټین دی دا تپال لپاره هم دا په ډپریشن کې موږ استعمالولی سو فلوکسامین چې دی دا په OCD کې OCD مریضان مخکې هم موږ تاسې وویل چې دوی د یو کار څو ځلې تکرار غواړي چې باید دا کار تکرار سي یا معمولا ځینې خلک د یو خبره کوي داسې یا دروازه خلاصه کړي یا مثلا یو دروازه بنده کړي بېرته داسې فکر کوي چې دا کار ما نه دي کړی یا مې کړی دي نو دا کار څو ځلې تکراروي دا خو عادي مثالونه دي په بعضې خلکو کې دا موضوعات دوی هېڅ کار ته نه پرېږدي یو سایکیټري ډاکټر ما ته کیسه کوله دا نو ډېر جالبه کیس و یو ښځه ووایي ما ته راغلې وه وایي هغې داسې مشکل درلودې وایي چې یو کوچنی به په ژړا سو دې بل چې کله به آرام سو چې دا باید بیا په ژړا سي چې یو څوک یې مخ ته تیر سو دی باید بیا بیا مخ ته تیر سي د دغو دپاره وایي SSRI ډېر ګټمن نه دي دوی ته باید سایکوتراپي وسي چې دغه ساحې څخه لیرې سي بیا د خیره په اکلي کې وایست چې سایکوتراپي کې باید دغو مریضانو سره څه شي وسي باید پوه سي چې مثلا دا حالت څه رقم ځان ځي وساتي فلوکسامین دی پروکسیټین چې ډېر زیات مشهوره دی پرگزیل جنسي لیبیډو هم ډېر راکموي خو هغه مریضان چې پریمیچر اجیکولیشن لري په هغو کې هم ډېر ښه کار کوي ډسکنټینویشن سیندروم په دې کې ډېر زیات وي مریضان یې اسانه نه سي پرېښولی جی آی سایډ افیکټونه هم زیات دي بل انزایمونه هم ډېر زیات پوټینټ انهیبیټر دی
نو په دې خاطر موږ ته چې وایو چې یو د ښو دواو څخه چې اوس ډېر استعمال شوی دی، که څه هم دا یې ما مخکې تاوانونه وویله، خو ډېر ښه کار کوي. پارګزیل، خصوصا پارګزیل سی آر 15-12.5 میلی ګرامه، 10 میلی ګرامه، 15-15، دا په بازار کې شته. یو له ښو دواو څخه دی چې په انزایټي کې موږ ته چې استعمالولی شو، وبخښه، انزایټي او ډپریشن کې. بل سرترالین چې دی، د دې جانبي عوارض به تر ټولو لږ دي، دا هم ډېره ښه دوا ده. دوی به قیمت یو څه زیات وي، دوی هم په جنرلایز انزایټي ډیسارډر کې موږ ته چې مریضانو ته استعمالو. مثلا تاسو به بیا په داخله کې ووایاست، دوی یو بل ښوالی هم لري. دوی په مریضانو کې بعضې کرونیک پینونه، لکه د ډیابیټ مریضان چې کرونیک دردونه ولري، یا نیوروپاتي مریضانو کې هم استعمالولی شو. دوی یو دا چې ډپریشن یا انزایټي راکموي، بله ګټه یې دا ده چې هغه کرونیک یا مزمن دردونه هم په کم اندازه سره راکموي. ستالوپرام په اکیوټ ډپریشن کې چایز ډرګ دی. مثلا یو څوک د نکرده په سرطان اخته کیږي، یا ایمای ته ځي، ایمای حمله ورباندې راځي، دوی ځکه دوی یو شی د لاسه ورکوي، دوی ممکن ډېر زیات ډپرس سي، د خپل ځان په اړه، د خپل فامیل په اړه، د خپل اولادو په اړه، نو دوی ډپریشن ته ځي. په اکیوټ ډپریشن کې چایز ډرګ ستالوپرام دی. همدارنګه هغه مریضان چې نورې ناروغۍ لري، لکه ایمای، سرطان، ډیابیټ، په دوی کې هم دا ډېر ښه کار کوي، ځکه دا مزمن امراض په خپله سړی ډپرس کوي. لکه ایچ آی وي ایډز، ته یو چاته وایي چې په ایډز اخته یې، نو دا په خپله شخص ډپریشن ته بیایي. همدارنګه په ښځو نجونو کې موږ استعمالولی چې د موډ ډیسارډر د ادمنسټریشن څخه مخکې رامنځته کیږي، په اولډ ایج کې دا ډېر ښه کار کولی شي، نو ډېره ښه دوا ده. یو مشکل به دا ډېر لري چې شخص ته ژمی ډېرې زیاتې راولي، اشتها هم ډېره خراب وي. ستالوپرام 10 میلی ګرامه، 40-40، د 10 څخه یې شروع کړو، نو بیا ګورو چې مریض ریسپانس څنګه دی. ستالوپرام بیا همدغه ستالوپرام یې نور سره اصلاح کړی دی، ښه یې جوړ کړی دی، د څخه یو ښه مساله راایستلې ده، هغه ته ستالوپرام ویلی دی، چې د دې دوز تقریبا 10 میلی ګرامه د هغه د 40 میلی ګرامه سره برابر دی. دغه دوا یو معمولا موږ په شروع کې د 10 میلی ګرامه څخه بیا یوه هفته یا دوې هفتې وروسته دوز ورته زیاتوو، 40 میلی ګرامه کوو. دوهم ګروپ دواوې چې په انټي ډیپریسانټ کې مطالعه کوو، مخکې هم په شروع کې موږ په کلاسیفیکیشن کې وویل چې هغه اس این آر آیز دي، یا داسې دواوې دي چې هم د سیروټونین هم د ناریپینیفرین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. په دې ګروپ کې دواوې له دواړو د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي، چې په هغه کې دوه مهم نیورو ترانسمیټر دي چې یو سیروټونین دی او بل ناریپینیفرین دی. دوی موږ هغه وخت په ډپریشن کې استعمالوو چې هلته مریضانو کې ایس ایس آر آی ډېر زیاتې موثره نه وي، او یا هم بعضې مریضان یو شمیر کرونیک پین پول سپټمز ولري، مزمن دردناک اراز ولایم ولري، لکه د عضلاتو دردونه، د پښو دردونه، د ملا دردونه. که څه هم ایس ایس آر آی هم په هغه کې موثره دي، ولې نظر هغوی ته بیا ایس ایس آر آی ډېر زیات موثره دي په هغه ډپریشن کې چې مریضان له هغه سره کرونیک پین ولري. په دې کې لاندې دواوې وینالاپیکزین، ډس وینالاپیکزین چې ډېر مشهور دی، ډولوګزیټین او لیو میلانسیپرین چې دا یوازې په اروپا او امریکا کې شته، د پیټزیما په نامه په دواخرو کې پیدا شوی دی. یوازې ایس این آر آیز نه، بلکې ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ چې په بل درس کې به دا هم مطالعه کړو، دوی د ډپریشن سره علاوه موږ تاسې په پین سندرومز کې هم استعمالولی شو. مثلا د ډیابیټ مریضان دي، دوامداره د عضلاتو د پښو دردونه لري، یا پوست هرپیټیک د هرپس سوستر وروسته چې کومه نیورالجیا رامنځته کیږي، یا سبي دردونه، په هغه کې استعمالولی شو. یا فایبرومایلجیا ده چې دغه کې د عضلاتو دردونه موجود وي، یا لو بک فین وي، په دې کې هم موږ استعمالولی شو. د ایس ایس آر آی او د ایس این آر آی تر مابین چې ستاسې فرقونه ښه په یاد وي، هغه دا دي، تر ایس ایس آر آی ایس این آر آی ډېر افیکټیو دي، همداسې قیمت یې هم زیات دی،
عمر ډیر اویلیبل هم نه دی. د اس ان ار ای ایفیکسي یا ایفیکټیونس زیات دی. بل د دوی شوالی دا دی چې هغه کرونیک پینونه چې مریضان یې ولري په هغوی کې هم ډیر ښه کار کوي. تاسې بیا داخله کتابونه وګورئ، هلته د مریضانو د دردونو لپاره موږ تاسې کولی شو په دغو مریضانو ته اس ان ار ای یا ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ دواړه ورکړو. دوی هم مسکارین اخذې، الفا اخذې، هیستامین اخذې کم اندازه بلاکوي. ولي کله چې بیا موږ تاسې دغه ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ کلمه استعمالوو، دوی بیا دا اخذې ډېرې زیاتې بلاکوي. په اس اس ار ای او اس ان ار ای کې که څه هم دا اخذې په کم اندازه بلاکېږي، ولي هومره ډېرې نه بلاکېږي. د دوی میکانیزم په شکل کې واضح موږ تاسې وینو، وینالاپیکزین دی او ډولوگزیټین دی. دوی دواړه د سیریټونین او ناریپینفرین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. وینالاپیکزین که موږ تاسې وګورو، هماغه میکانیزم په کم ډوز باندې د سیریټونین ریاپټیک ولیکې بخشي، په کم ډوز باندې د میډیم څخه تر لوړ ډوزه باندې دی د سیریټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. همدارنګه د ناریپینفرین د ریاپټیک هم مخنیوی کوي. په کم اندازه باندې په لوړ ډوز کې د ډوپامین ریاپټیک هم انهبیټ کوي. جانبي عوارض هغوی ته تقریبا ورته دي، هماغسې په دوی کې امنازیا، هیډیک، سیکشوال ډیسفنکشن، ډیزینس، سیډیشن. کیدای شي بعضو مریضانو کې بے خوابی رامنځته کړي، په بعضو مریضانو کې بے خوب رامنځته کړي. دا نو نظر کیس سینسیټیو ته کتل کیږي او بیا مریض دواری پوښتنه کیږي چې آیا خوب دې سم شوی دی که خراب شوی دی. که د مریض خوب نه و، بیا کیدای شي دغه دوا ورته بدله سي. څه رقم چې دوی په کم اندازه باندې مسکارین اخذې هم بلاکوي، نو ممکن مریض ته کم اندازه کانسټیپیشن پیدا کړي چې د دې پیښې هم ډېرې کمې دي، بیخي په یو یا دوه فیصده کې دي. په لوړ ډوز باندې دوی هایپرټینشن رامنځته کوي، ځکه د ناریپینفرین ریاپټیک چې مخنیوی وکړي په سایناپټیک کلپټ کې د ناریپینفرین سیویا لوړیږي. د ناریپینفرین د سیویا لوړوالی په خپله د سمپاتیک سیستم د فعالیت د زیاتوالي نمایندګي کوي. نو په مریضانو کې د وینې فشار لوړیږي او ټیکیکارډیا رامنځته کوي چې دوی په خپله په زړه کې بیتایو ریسپټر دي. بیا به د خیر دا په روانو درسو کې په ادرنرژیک ډرګس کې ووایو، هغه تنبیه کوي او بیتایو ریسپټر چې دی هغه جی ایس دی. ډس وینالاپیکزین چې دی، دا د وینالاپیکزین یو اکټیو یا فعاله میتابولیت دی. فعالیت، کلینیکل اکټیویټي او جانبي عوارض و وینالاپیکزین ته ورته دي چې هماغسې نازیا، هیډیک، ډیزینس، کانسټیپیشن مریضان کیدای سي ولري او سیکشوال ډیسفنکشن. وینالاپیکزین مخکې مهم وویل انټي ډیپریسانټ ډیره ښه دوا ده. کله چې سسارای پیل راځي بیا موږ مریض ته سنارای تطبیقوو. همدارنګه د دوی ګټه دا ده چې موږ دوی په پین سندروم کې هم لکه مخکې چې یادونه وسوله فایبرومایلجیا، لو بک پین، نیوروپاتي کې استعمالولی شو. د 50 ملي ګرام څخه اوډي موږ دوی شروع کوو، معمولا د سهار لخوا باید تطبیق سي. بعضې مریضانو کې په لوړ ډوز کیدای سي موږ ته سي بی آی ډي پس ان ډي دوه ځلې په ورځ کې تطبیق کړو. دغه یې هم ټابلیټونه دي چې 5.5 ملي ګرامه. بل ډولوگزیټین دی، دوی په هر ډوز باندې په کم او په لوړ ډوز باندې د سیریټونین او د ناریپینفرین ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. دوی هم د انټي ډیپریسانټ ډیره ښه دوا ده. ولې دغه دوا موږ تاسې په لیور فیلر او کډنی فیلر، خصوصا د کډنی فیلر په اینډ سټیج کې نه ورکو، ځکه دا دوا په کبد کې ډیر زیات میتابولیزم ته ضرورت لري. که چیرې کبد خراب وي نو دغه دوا بیا هغومره زیاته موثره، او بخښي که چیرې کبد خراب وي هغومره زیاته په موثر شکل باندې نه میتابولایز کیږي، په دوران کې غلظت پاتې کیږي. همداسې د کډنی په واسطه اطرا کیږي. که چیرې کډنی پیلر موجود وي
نو مشته سی باید دا دواوی استعمال نکو بلوگزیتین که دایسی وینا لپکزین چه مور استفاده او کو یا سرترالین او پروگزیتین دا غل عامل داده چوغی پا کم اندازه پا پیکل کم اندازه نو نه تقریبا نیمایی پیکل اکسکریشن هم لری دا دا جانبی آواری زم آغا تاورته دی نازیه ده کانستیپیشن دی انسومنیا ده دیزینس دی خوبجن حالت دی سویتنگ دی سیکشوال ډیسپنکشن دی ټول تقریبا هغه ته ورته دی. همدارنګه دوی ممکن هم د وینې فشار او د زړه ریټ لوړ کړي. ډوز یې وینو چې د 40 یا 60 ملي ګرامه څخه اوړې دی. دلته که تاسې وګورئ سلډینافیل پلس دلوګزیتین دا په بازار کې شته. دا هم باید د یو اقلیم متخصص تر رهنمایي لاندې مریض واخلي. دلوگزیتین SNRI دی دوی ته په دې خاطر ورکول کیږي چې دا افراد په پریمیچور ایجیکولیشن اخته وي د ایجیکولیشن پروسه یې وځنډیږي او سلډینافیل د ایرکشن دپاره استعمالیږي. بله دوا چې مخکې مو هم وویله چې دا په تر اوسه پورې تروروفا او USA پورې محدوده ده نو ډېر زیات معلومات هم په دې باره کې تر اوسه نشته. د ډرګ د ډیسټریبیوشن په دریم کلاس کې د دوا لیومیلانسیپرین په نامه یادیږي چې په اروفا کې د ډیپریشن دپاره استعمالیږي کله چې SSRI موثر نه وي او په US کې د فایبرومایلجیا دپاره استعمالیږي. تجارتي نوم چې دی پټزیما ده او هغه جینریک نوم چې دی لیومیلانسیپران دی. بل کم گروپ دواوی چی دی اٹیپیکل انٹی ڈیپریسانٹ دی. اٹیپیکل انٹی ڈیپریسانٹ و بخشی پا مختلف جائنو کی کار کی مختلف دا اکشن سائٹون لری پا دی کی بپروپین شامل دی مرتازیپین شامل دی نیپازوڈون شامل دی ترازوڈون شامل دی ویلازوڈون شامل دی او ارتگو زیتین شامل دی. وی د دوی موثریت نظر و SSRI یا ټرایسیکلیک انټی ډیپریسانټ ته زیات نه دی. یوازنی فرق چې دی هغه د دوی د سایډ افیکټو دی چې هغه متفاوت دی. مثلا په دوی کې چې کوم سایډ افیکټونه موجود وه یا به دوی هم مطالعه کړو په دوی کې چې کوم سایډ افیکټونه موجود وه په دوی کې ممکن هغه یو څه کم وي. بیا دوی لپاره چې کوم اټیپیکل کلمه استعمالیږي د دې میکانیزم واحد نه دی. د میکانیزم په اساس هر یو ځان دپاره بیل بیل میکانیزم لري. مثلا بپروپین چې دی د ناریپین په سایناپټیک کلیپټ کې چې کله موږ تاسې ولرو د ناریپینیپرین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي او همدارنګه د ډوپامین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. نو دا ناریپینیپرین ډوپامین ریاپټیک انهیبیټر دی. ډېره ښه دوا ده. هغه سیکشوال ډیسپنکشن په دې کې ډېر کم دی. همدارنګه دوی سیډیټي هم نه دي. شخص نورم خوبالوده کې شخص نورم بیدار ساتي. اکسایټنټ پراپرټي لري. بپروپین په ډیپریشن کې استعمالیږي. ډېره ښه دوا ده خو مشکل یې د اویلیبلیټي دی. دغه دواوې نو زیاتره په افغانستان کې موجودې نه وي. همدارنګه د سیګریټس کولو په پرېښولو کې چې مریضانو ته کوم کریوینګ پیدا کیږي دغه په کمولو کې دا مریضانو سره کومک کوي. جانبي عوارض چې په دې کې موږ تاسې نور په هماغه ډول دي چې ټرایم آوټ دی سویټنګ دی نروسنس دی ټریمر دی او په لوړ ډوز کېدای شي دا هم کنولژن رامنځته کړي. نو هغه مریضان چې د ایپیلپسي تاریخچه ولري یا بولیما نروزا ولري په هغو کې دا موثره نه دي په بولیما نروزا کې نو باید استعمال نه شي. نو بپروپین ډېره ښه د ډیپریشن دوا ده. تاثیر میکانیزم یې دا دی چې د ناریپینیفرین د او ډوپامین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي. د سیګریټ په پرېښولو او ډیپریشن کې موږ استعمالو. سیکشوال ډیسپنکشن هم ډېر کم دی. د دې غټه ستونزه دا ده چې د دې اویلیبلیټي په دغسې تھرډ کنټریز کې لکه پاکستان هند افغانستان
مشکل چې دا دی پیدا شي. جنبی آرزی که در کنولیژن یا سیجر نکته باید ستاسی پیاد وی که چیر پر دیر لورد دوست تدبیق سی ممکن مریض تا سیجرز اغام مایل سیجرز پیدا کی. بل مرتازپین دی مرتازپین دیر مشروع دوا دی پا غرف کی دیر شکار کی دوی هیچ سیکشوال دیسپنکشن نلده. هم دارنگ دوی سیدیتیو دی مریضان خوب هم نور اصلاح کی. نو اغام مریضان چی دیپریشن لده او به خوبی خوبم نورز ده غور پارن در دیره شده واد ده هم پا زمشتسی وادونه که دیابیلی بلیتی یو چه کم در دیره شده واد مرتازیپین که ما یو شای پیادی چه هیچ سیکشوال دیسپنکشن نلری او بل ده سیدیتیو ده که مریزان ده به خوبی مشکل لری ده بل گرد هم برسره کهی دوی ده سیرتونین او ناری پینی پرین سیکریشن یا نیرو ترانزمیشن زیادتی وی میکانیزم داستی دی چی پا پری سیناپتیک نیورون که الپا دو ریسپتر انتاگونست دی زد دی الپا دو ریسپتر انتاگونست پا دیر شکل که مستحسی وی نو کل چی ناری پینیفرین ریلیزیجی یو د پوست یا سیرټونین ریلیزیږي یو د پوست سینپټیک نیورون سره یو ځای کیږي چې یو ځای سیوی دی بل دغه مرتازپین بل دوی وظیفه دا ده چې د الپا دوه ریسپټر سره یو ځای سي دغه ریسپټر په پری سینپټیک نیورون کې واقع دی دغه ریسپټر بیا موږ تاسې د خیره په ادرنرژیک سیستم او کولینرژیک سیستم کې په تفصیل سره وایو همدارنګه دغه نیورو ترانسمیټر رو جوړېدل هم بیا ورې وایو چې دغه نیورو الپا دوه ریسپټر جین انهبیټر دی کله چې ناری پینیپرین ریلیز شو یا سیرټونین ریلیز شو یو دا چې د پوست سینپټیک نیورون سره یو ځای کیږي بل کم اندازه یې د پری سینپټیک نیورون د الپا دوه سره یو ځای کیږي هغه الپا دوه جین انهبیټر دی دا د دې باعث کیږي چې کله یې پراس وده ته سیګنال ورکړي چ نور نو بالا ناری پینیپرین ریلیز را کم که مرچ کله مرتازپین ورکو مرتازپین دغه ریسپټر بلاکی پوشی انټاګونیست دی زری دی چې و پوشل سو مخ چې کم هغه انهبیټری سیګنال او هغه وس نسته د ناری پینیپرین ریلیز زیاتیږي او د سیرټونین ریلیز زیاتیږي نو لهذا دا مو باید په یاد وي چې مشتسی د مرتازپین ریسپټر دوا تاثیر میکانیزم په داسې ډول دی چې الپا دوه ریسپټر الپا دوه ریسپټر بلاک کوي چې بلاک شوله و سایناپټیک ویزیکل ته انهبیټری سیګنال نه راځي د ریلیز نور هم زیاتیږي مرتازپین بله ګټه دا ده هغه مریضان چې ډیپریشن ولري او وزن یې کم سوی اشتها یې خراب وي دوی اشتها زیاتوي همدارنګه بیرته مریض خپل وزن اخلي نو په مرتازپین کې مو دا نکات باید په یاد وي چې هغسې نازیه اومیټنګ هیډیک کانسټیپیشن د مسکارین سایډ افیکټ نه لري انټي مسکارینیک ولې هیسټامین ریسپټر بلاکولی سي نو دا هم سیډیټیو دی اشتها زیاتوي نو هغه د ډیپریشن مریضان چې هغه اشتها یې خراب وي وزن یې ډېر د لاسه کړی دا دوا غوت نور ګټه هم کوي دا د مشتسین مرتازپین 15 میلی ګرامه ټابلیټ لرو نو د دې بدبختي بیا ما مخکې هم درته وویل چې د دې اویلیبلټي په افغانستان کې یو غټه ستونزه ده بل نیپازوډون او ترازوډون دي دا مشتسی په ډېر چې نور کلاس ډرګز ناکامه کیږي بیا له دوی څخه استفاده کوو دوی د سیرټونین د ریاپټیک څخه مخنیوی کوي په کم اندازه چې سیرټونین په سینپټیک کلیپټ کې پاتې شي او بل پوست سینپټیک ریسپټر 15 HT سیرټونین یا هایدروکسی ټریپټوپان 2A
د سيرټونين ريسپټر ډېر زیات دی پری سينپټکس ته پوسټ سينپټکس ته. نو نیپازوډون او ټرازوډون یو دا کار کوي چې د سيرټونين د ریپټیک څخه مخنیوي کوي. او بل په پوسټ سينپټک نیورون کې چې 15HT دوه ریسپټر شته دوه دغه ته د سيرټونين بډ ریسپټر هم وایي دوه ته بډ ریسپټر وایي چې دغه وایي په ډیپریشن کې رول لري دغه بلاک کوي. همدارنګه دوی سیډیټیو دي ځکه چې ایچ ون یا هسټامین ریسپټر ایچ ون بلاک کوي. نو دوی هم موږ ته چې په مایل ډیپریشن کې استعمالوو ولې اوس استعمال کم دی بیا هم کله کله ډاکټران د ایس ایس آر آی سره خصوصا د فلوکسیټین سره دا کمباینوي بیا ډېر ښه ریزلټ ورکوي که چیرې یوازې فلوکسیټین کار ونه کړي. همدارنګه د بېخوبي لپاره دا په دواخانو کې آف د لیبل ټرازوډون استعمالیږي. سایډ افیکټونه یې ډېر کم دي کیدای شي دا چې الپایو ریسپټر نهیه کوي ممکن په مریضانو کې په کم اندازه باندې هایپو ټینشن رامنځته شي. الپایو ریسپټر چې بیا دی هغه په بلډ ویسل کې دی وظیفه یې وازو کنسټرکشن ده که چیرې دا ریسپټر نه شي په کم اندازه باندې ولې که چیرې په مکمل ډول باندې نه شي بیا هایپو ټینشن رامنځته کیږي ولې که په کم اندازه باندې نه شي بیا نو اورتوستاتیک هایپو ټینشن یا هایپو ټینشن رامنځته کیږي. نو د ټرازوډون هغه مریضان چې فشار یې لوړ وي نو هغوی ته که بیا موږ چیرې دا دوا ورکړو نور ګټ هم ورته کوي ولې که فشار ټیټ وو بیا باید د مریض فشار دوامداره وکتل شي. ټرازوډون پرایپیزم رامنځته کوي ډېر کم دی بیخي تاسې کې فیصدي وګورئ 0.2% دی. پرایپیزم معنی دوامداره ایریکشن په بعضې خلکو کې د ټرازوډون له کبله رامنځته کیږي. نیپازوډون استعمال اوس په دې خاطر له منځه تللی دی چې دا هیپاټو ټوکسیک ثابت شوي دي. موږ ته چې دا 100 میلی ګرامه 200 میلی ګرامه ټرازوډون مریض ته ورکولی شو. دغه د سیرټونین ریسپټرز دي مختلفو ځایو کې موقعیت لري بیا د خیره په سیرټونین نیورو ټرانسمیشن کې دا مطالعه کیږي. هر یو جلا وظیفه لري. 15H2 چې موږ تاسې مخکې هم وویل چې دا بډ ریسپټرز دي چې دغه بلاک کوي. بل ویلازوډون دي. ویلازوډون هم نوې دوا ده په 2011 کې د ډیپریشن لپاره چې هغه ایس ایس آر آی ته جواب نه ورکوي اپروف شوې ده. دا دوا هم په اروپا کې شته په تر اوسه پورې آسیایي هیوادونو ته خصوصا دا زموږ ته ترډ کنټریز ته نه ده رسېدلې. د سیرټونین د ریپټیک انهبیټر دی. دا د سیرټونین ریپټیک څخه مخنیوی کوي. بل تاثیر میکانیزم یې دا دی چې 15HT سیرټونین یو اے ریسپټر یو اے اګونیست دی پارشل اګونیست دی په کم اندازه بیا هغه ریسپټر تنبیه کوي. همدا ګوډ ریسپټر دی. جانبي عوارض یې ایس ایس آر آی ته ورته دي که چیرې دا هم پرېښول شي دا پتن ډیسکنټینویشن سندروم رامنځته کوي. ویلازوډون معمولا عقلي دواوې ټوله په دغسې شکل باندې په ډیپریشن کې موږ استعمالوو لکه ویلازوډون لومړنۍ اونۍ لپاره 10 میلی ګرامه مریض ته ورکول کیږي بیا د اتمې ورځې څخه د غذا سره وروسته دا دوا ورکول کیږي بیا 20 میلی ګرامه کیږي او بیا هم 40 میلی ګرامه کیږي تر څو پورې چې مریض د ډیپریشن اراض ولایم راکمیږي. بله دوا چې د اورټیګوزیټین دی دا په میجر ډیپریسیو ډیسارډر کې استعمالوو موږ ته چې دوی هم د سیرټونین ریسپټر ریپټیک انهبیټ کوي. یو اے چې ګوډ ریسپټر دی هغه اګونیست کوي. اوه او درې چې سیرټونین خراب ریسپټرونه دي په ډیپریشن په رامنځته کېدو کې رول لري ولې دوی مخنیوی کوي دا بیا بلاک کوي. جانبي عوارض هم بیا هم لکه نازیا کنسټیپیشن سیکشوال ډیسفنکشن دی. نو په دې سره زموږ تاسې درس پای ته رسیږي. راتلونکی درس به مو د خیره ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ وي. مننه. نو په دې سره زموږ تاسې د درس پروګرام پای ته رسیږي. په مخه مو ښه او ښه وخت ولرئ. مننه.